پایپون 15 لس کې څه تغیرات راغلي دي؟ آیفون 15 لس افغانستان ته رسیدلې؟ بالکل رسیدلې. مهم فرق دا دی چې چارجر بدل شو. لا ټورچ لایټ هم چالان کې دی باندې کولای شي چې ته کیمرا راولې دی باندې کولای شي عکس واخلي. موبایل جب کې وساتي نشانې خط خط چې کېدی چې خیر نه شي. قیمتونو په اړه کراته وي. پرون یو ریټ نن بل ریټ دی سبا ته بل ریټ دی. دا فکر کوي چې دا مکمل واټر پروف دی. واټر پروف نه دی، واټر ریزیسټنت دی، مقاومت لري تر یو وخته پورې. څلور پنځه سوه ډالر داسې جیږي. جیږي دا ځکه چې خاص ډیزاین شوي دي. سلامونه ستړي مشي د سنرایز افغانستان لیدونکو هیله د ټولو روغ جوړ او خوشاله اوسئ. سباون مومند یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. لیدونکو په کابل کې مو کابل کې شهرینو سیمې ته راغلم او شهرینو سیمه کې د خپلواک موبایل دی. دا چې یوک دوه ورځې کېږي چې په نړۍ کې د آیفون 15 موبایل بازار ته راوتی دی او دلته افغانستان کې کابل کې خپلواک موبایل هم راوړی دی. په دې اړه به زه تاسو ته معلومات درکړم. وبه ګورو چې په آیفون 15 کې څه تغیرات راغلي دي، د 14 او 14 سره څه توپیر لري، څه فرق لري، په دې اړه به معلومات ترلاسه کړو. سفیده او یو تند دیزی امکارانو سخیم دیره منان صافیه سیب کرودان جونده و سی آیفون 15 افغانستان تر رسیدله. بلکل رسیدله. خپلواک موبایل تر رسیدله. سو رزی شو در دو رزی کیگی. دو رزی کیگی. کم رنگونه دی او سه تغییرات پا کرا غلی پا دیاره کرات رنگونه خوز دو را غلی دی. رنگونه اصلا دیگه چلور دی. خوز مهم رنگونه چی دی؟ زگه چه نوی رنگونه دی. نو خلق چه کم از مون مشتریان دی کستومرز رازی آقه و هم دا نوی رنگونه خواخی. نوست مون سر یو نیچرل رنگ دی، نیچرل تایتانیم اتاوی، او بل مون سر بلو تایتانیم دی، دا کلر دی. دا دو کلر نو مون سر نوی راغلی دی. او تغییرات و باره که تاسو پختنه و کلا چیز تغییرات بکراغلی تغییرات ده سوار لس پا مناسبت کنن چی تغییر دوان سوار لس و پینزه لس فرق تاسو وی بلکل سوار لس که ده سر دیر فرقونه دی. یو مهم فرق داده چه چارجر بدل شد. کم چی مخی و لایتنینگ بانی چارج که ده او اوس با تایپ سی بانی چارج که گی. یعنی دا تایپ سی زکا شو چه اوس مخی نبا دا دیر زر چارج که گی. یعنی تایپ سی قوی دی چارجن که. او بل کیمری څه فرق نه دی راغلی، اما هغه اته څلوېښت میگا پکسله ده. فقط لینزونو کې فرق راغلی دی چې زومینګ یې 15x شوی دی روټیټ کې. او بل بغل ته مخکې که ستاسو فکر و 14 کې به داسې یو بټن وه چې داسې کته پورته کېدله، اواز به یې میوټ کوه او غږ کوه. اوس د هغې په ځای اکشن بټن راغلی ده. اکشن بټن دا ته خپله کولی شي چې په خپل په زړه باندې د تنظیمات جوړ کړي. یعنی کولی شي دې باندې ته دا ټورچ لایټ هم چالان کړي، دې باندې کولی شي چې ته کیمرا راولې، دې باندې کولی شي عکس واخلې، هر شی کولی شي اوس ته خپل په زړه باندې. په خپل زړه دغه سویچ چې دی دا یا دا بټن چې دا په خپل زړه عیارولی شي. بالکل بلو په 12 کې وو خو دا او هغه 12 ډېر فرق کوي. نو دا دوه رنګونه اوس پکې نوي راغلي دي، یو ټایټانیم بلو او بل نیچرل ټایټانیم. دا دوه رنګونه پکې نوي. دا خو بیا بیخي نوی رنګ دی. دا په بل آیفون کې اوسه پورې نه و. او کیمرا کې ډېر تغییر راغلی زه چې وینم. دلته لینزونو کې لیدونکو ډېر توپیر دی نسبت د 14 او 14. رنګ هم فرق کوي. رنګ هم مخکې المونیم و اوس ټایټانیم شوی دی. اوس مثال مخکې یو چمک درلوده اوس هغه ورنه ایسته کړی دی. دا ډېر ښه دی ځکه چې کېدای شي زه چې څومره فکر کوم دې باندې به سکریچ هم نه ښکاره کېږي که نه، که موبایل جب کې وساتې لږ شانې خط خط چې کېدای شي دې کې خیر نه شي. سکریچ یا خط خط
کیدو امکان لګ دی لګ دی بالکل ډیر ښه او لیدونکو د دې ترڅنګ د چارجر ځای چې تاسو وینئ په آیفون 15 کې تغییر شوی دی له پخوانی چارجر څخه تغییر شوی دی او ټایپ سی ته وخته دی کوم چارجر باندې چې سامسونګ او داسې نور موبایلونه چارجیږي او له کمپیوټر سره وصلېږي قیمتونو په اړه کراته وي قیمتونه اوس داسې دي چې اولې ورځې دي د آیفون د دې قیمتونه داسې خپل په ځی باندې نه وي پرون یو ریټ نن بل ریټ دی سبا ته بل ریټ وي بل سبا ته بل ریټ وي نو داسې معلومات په یو ځای نه دی پاتې په نړیوال بازار او په نړیوال بازار کې اوس داسې دغې نه کیږي چې مثال یو ریټ تاسو ته وي او هماغه ریټ وي که نه فرق کوي ریټونه ورځ په ورځ ریټونه فرق ایپل کمپنۍ یا آیفون کمپنۍ چې هر وخت یو تازه موبایل راوباسي بازار ته نو د دې ترڅنګ نور شیان هم ورسره وي که د دې په اړه راته ووایي چې نور یې ورسره څه تازه راویستي وي بلکل دې سره اوس چې کله 15 پرو میکس معرفي کړه دې سره الټرا 2 واچ هم معرفي کړه او یو ګوشکي مو سره معرفي کړله هغه اوسه پورې نه دي راغلي بازار ته ځکه چې د خلکو اول کوم چې خوښې خریداري وکړي اول موبایل اخلي نو بیا وروسته ورسره که چېرته دغه یې وشي وسه ورسېږي بیا ورسره هغه هم اخلي نو اوس فعلا د هغې داسې بازار نشته دی که نه د ورنټي او ګرنټي په اړه کراته ورنټي خو اپل کمپنۍ د پخوا وخت نه یو کال ورنټي ده او په یو کال کې بیا دې خپل دغه تاسو ته وایي شرایط که نه چې په کوم اساس باندې زموږ ورنټي ده مثال یو مات نه شي ورنټي نشته دی یو اوبو دې وایي چې واټر پروف دی واټر ریزیسټنت دی خو هغه مقاومت لري د اوبو په مقابل کې تر یو وخته پورې داسې دي بعضې خپل زموږ تاسو افغانان دي دا فکر کوي چې دا مکمل واټر پروف دی واټر پروف نه دی واټر ریزیسټنت دی مقاومت لري تر یو وخته پورې تر یو اندازې پورې دی اوبو که نه داسې دي چې هر څومره اوبو کې واچوي یو متر دی فکر کوم یو نیم متر دی نو هغې نه چې بیا ډېر واچول شي بیا دا قناعت هم خپل کمپنۍ ته څوک نه شي ورکولی چې یاره دا ما په یو متر اوبو کې نه و اچولی دا ما په 50 سانتي اوبو کې اچولی نو دې کې اوبه لاړلې نو دې اساس باندې اوبو او د ماتېدلو ورنټي نشته دی نور چې دا خپله ګل کېږي یا سافټویر باندې بندي یا هر شی چې کېږي یو کال خپل کمپنۍ ورنټي ورکوي نو دا ورته ایکسچینج کېږي بل به ورکوي ښه ډېره مننه کور ودان ژوندي اوسئ نو تر اوسه بازار څنګه دی افغانستان کې اوس خو اولې ورځې دي بازار ښه دی ښه دی خلک ډېر غواړي نو وروسته وروسته بس وروسته وروسته نور هم ښه کېږي نور هم ښه کېږي پرایسونه لږ ټیټېږي بیا خلک ډېر خوښوي بیا اخلي ډېره مننه کور ودان ژوندی اوسئ چې معلومات دې راکړل د دې ترڅنګ نور کوم ډول موبایلونه دي چې دې ورځو کې بازار ښه وي زیاتره خلک یې خوښوي اخلي د آیفون نه ښکته موږ سره سامسونګ دي S23 الټرا راغلی دی چې دام خپل مشتریان لري او ډیر خلک خوښي سامسونګ هم چې د دې مختلف رنگونه دي بلیک پکې راغلی دی بل کریم رنگ دی او گرین رنگ دی دا رنگونه پکې راغلی دي او د دې حافظې هم 512 GB هم پکې شته 255 GB شته دی نو د دې کار کردم ډیر ښه دی بلکل د دې زومینګ او کیمرا بیا د دې کیمرا ښه کیفیت کې ده زما د دې کیمرا ډیره ښه ده 200 MP کیمرا ده او 1.6x زوم لري یعنی ډیره څوک چې غواړي مثلا د شپې لخوا پکې سپوږمۍ رازوم کې نو کولی شي په دې موبایل کې رازوم تر یو اندازې پورې کولی تر یو اندازې پورې په دې اړه که راته ووایي چې ځکه افغانستان کې خو د زیاتره خلکو اقتصاد کمزوری دی نو هغوی هڅه کوي چې داسې ارزان بیه موبایلونه ترلاسه کړي د دې موبایلونو په اړه که معلومات راکړي تاسو سره شته له دې دوه کمپنیو نه غیر لکه د سامسنګ او آیفون نه غیر چې لږ ارزان بیه ارزان بیه مدل شته دی ولی نشته په خپله سامسنګ کې هم شته دی A سیریز دی M سیریز دی چې اوس مدل یې A450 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 دا مدل یې راغلی دی نو هغه هم خلک خوښوي خو هغې نه بغیر بیا موږ سره د انفینکس هم شته دی انفینکس ډېر ښه مدل دی دا بازار کې اوس افغانستان ډېر خلک دا خوښوي شیپ هم تاسو وګورئ ډېر ښایسته دی او د دې
کم چې دی پرایسونه نسبتا ټیټ دی نسبتا ټیټ دی او دغه هم کارکرد هم ډیر خدای مثال دی 255 جی بی حافظه ده او 14 جی بی رم دی اته جی بی اس لکریم دی خو به کله مثلا د گیمینګ موبایل نه دی زیاتر خلک گیمینګ د پردا استعمالی نو اته جی بی رم د کله چې دی باندې فشار ډیر راځي بیا د خپل داخلي حافظه نه اته جی بی رم نورم راغونډی چې 14 جی بی رم کیږي هغه وخت پروسر ډیر قوی دی ډایمنسټی یو ضرورت یاد فکر کوم گیمینګ د پر ډیر خ موبایل نه دی ډیر ښه ریالمی هم زه چې وینم دی ورځو کې بازار ګرم دی ریالمی ډیر بازار ګرم دی او دای ډیر خ ماډل دی نو راغله دی جی ټی 3 جی ټی 3 ماډل دی د دې کې حافظه 255 جی بی مشته 512 جی بی مشته دا یو ټی بی دی یو ټی بی او یو ټی بی حافظه ده یعنی 0 جی بی کیږي او 14 جی بی رم دی دا ډېر قوي موبایل دی 5000 ایم ایچ بیټری ده 50 میگا پکسل کیمرا ده ډېر قوي موبایل دی ډېر مننه دې کې څو ډوله ماډل لري دې کې تقریبا مونږ دلته ریلمی کمپنۍ کې 12 تر 15 14 ماډل پورې لرو ریلمی کې او ډېر ښه ماډل دي دې سره مونږ اوس دوه کمپنۍ نورې لرو چې یو ایټل کمپنۍ ده دا به ډیر خدي ارزان هم دي یعنی څوک چې اقتصادي ډیر کمی او نش کوله مثال د جګي ماډل واخلي نو د دې شپم تاسو ګوري فینګر پرنٹ هم ده کیمریم ډالری نو دا به ډیر خ ماډل دي دا تاسو فکر کوي 48 جی بی حافظه ده 48 جی بی رم ده نو 5000 ایم ایچ بیټری ده تقریبا 40 میگا پکسل کیمرا ده او پرایسونه ډیر ټیټ دي یعنی د سی وی چې دا تر یو سل لس سل شل ډالر پورې سیټ دی ډیر ارزان دی او کارکرد ډیر ښه دی ډیر ښه او دا وروستی موبایل ریډمی دا بیا ریډمی ماډل دی او ریډمی ماډل دی نوټ 12 پرو پلس او دا ماډل هم ډیر قوي ماډل دی دا هم نورو ماډلو سره ډغره وایي تاسو ویل چې سامسنګ نه به دغه نه وي که نه دا هم سامسنګ نه هم کم نه دي مثال 200 میگا پکسل کیمرا یې ده 256 جی بی 14 جی بی رم دی دا هم ډېر قوي موبایل نه دی 5000 ایم ایچ بیټری یعنی که چېرته سامسنګ په حساب شي هغه دا موبایل دی دی اوس په کټګوري کې په رینکن اوس بازار ډېر ښه دی او افغانستان کې خلک ډېر خوښوي دا ډېر ښه ماډل پی موډل د موږ سره 14 پرو میکس کې دي اوس وګورئ 15 کې نه دی راغلی ځکه چې 15 نوې نوې راغلی دی دا خاص طرح کېږي دې باندې مثال خلک کولی شي مثال دې باندې موږ رولیکس لیکلی دي که نه زیاتره زموږ داسې کسټمران دي چې راځي خلک وایي چې په کې تاسو کولی شئ چې عکس هم هغې عکس وغواړي عکس هم په کې کېږي که نوم یې وغواړي نوم هم کېږي که هغې هر ډیزاین ووایي هغه د دې کې راتللی شي چې ډیزاین شي او دا ډیزاینونه زموږ خپل پخوا غوانی شوي دي کوم چې دا اوس موږ ډیزاین کړی دي که تاسو وګورئ د دې په رین کې څو غمی کار شوي دي خو دې کې نشته دې کې خالي مینځ کې کار شوي دي نو دا ستاسو خپل په زړه باندې دی ستاسو سره کوم ډیزاین ورکوئ هغه شان دلته جوړوي او دې کې د سرو اوبه کار شوي دي د سرو اوبه کار شوي دي ډېر ښه
دا دلته جوړیږي؟ نه دلته نه جوړیږي، دا دوبۍ کې جوړیږي. دوبۍ کې جوړیږي. د دې قیمتونه بیا د دې ساده موبایلونو سره فرق لري؟ او دا بیا جګ دی، لکه جګ دی او ریټونه یې جګ دي. د ساده مثلا جګ شو، مثال شاوخوا داسې وایي چې یو $450 داسې جیږي. جیږي دا ځکه چې خاص ډیزاین شوي دي، مصرف پرې راځي او جیږي. ډېر ښه. تاسو سره دا واچ یا ساعتونه هم شته؟ ساعتونه هم سره شته، وی آی پي ساعتونه هم راسره شته چې دا هم دې غوندې ډیزاین شوي دي. او ساده واچونه هم موږ سره شته دی، دا سیریز 8 دی او دا الټرا واچ دی. نو دا د 14 سره راغلی وو، اوس چې کوم 15 سره راغلی دي، واچ 2 دی، واچ الټرا 2 دی او سیریز 9 دی چې هغه لا اوسه پورې موږ سره نه دي راغلي. هغه هم دغه دوه ورځو کې انشاءالله هغه هم راځي. ډېره مننه. کور ودان ژوندی اوسي صافی صاحب. پای کې څه پیغام څه وینا لري؟ او د دې تر څنګ هغه ستاسو مشتریان چې غواړي دلته راشي خپلواک موبایل کې ځان ته دغسې بیلابیل ډوله موبایلونه واخلي، ترلاسه یې کړي، هغوی ته څه پیغام څه وینا؟ بس پیغام زمونږ اوس دا دی چې 15 راغلی دی او زیاتره زمونږ کوم چې مینوال دی هغې دې ته ماتلی چې نوی ماډل راشي که نه، نوی ماډل زمونږ نه واخلي. نو اوس زمونږ پیغام هم دا دی چې وروره زمونږ ماډلې راغلي دي، تاسو راشي واخلئ، ګزاره به ورسره کېږي. او بالکل ولې نه، انشاءالله ولې ګزاره به نه کېږي. انشاءالله. ډېره مننه. کور ودان ژوندی اوسي. مننه. لیدونکو خپلواک موبایلو چې تاسو ته مونږ پکې دغه خپرونه چمتو کړې وه چې دلته د نړۍ برانډ برانډ یا هغه خاص ځانګړي موبایلونه پلورل کېږي، هر وخت یې ترلاسه کولی شي. او په نړۍ کې چې کوم یو موبایل په لومړي ځل ریلیز کېږي یا بازار ته وځي، نو دلته خپلواک موبایل کې به موجود وي. نو تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم، تاسو په لوی او مهربانه خدای سپارم. الله مو مل شه. د خدای په امان. زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټن کېکاږئ. لخ کولی ویډیوګان څخه خوان واخلئ.